انسان دا جون ختم دو والا دیو کم سی سره چې انسان جون ختمي گیږي ته مرګ وای. مرګ څه شی دی؟ مرګ د الله یو حکم دی، داسې حکم چې هغې سره د دنیا جون ختم شي. دنیا کې چې څومره سیزونه دي باغې ټولو کې سنا څه خلک اختلاف کوي، تر دې حده پورې چې د الله په ذات کې هم د خلکو اختلاف دی. قرآن څوک مني څوک یې نه مني، پیغمبران څوک مني څوک یې نه مني، فرشتې څوک مني څوک یې نه مني، اسمانونه څوک مني څوک یې نه مني، د آخرت ورځ جنت دوزخ قبر حساب کتاب څوک یې مني څوک یې نه مني. واحد مرگ اغا حقیقت چه دے که دا اچا منکار رشتا نا پکی دا چه اختلاف شتا، که مسلمان دے که اغا کافر دے، که خیار دے و که قمقل دے، ټول مرگ منی. مرگ که دا چه اختلاف و انکار نشتا. دومره خبره دا چه زمونږ په مرگ ایمان دے او دا کافر په مرگ ایمان نشتا. اوس ته به وایې چې ایمان څه ته وایي؟ چې منی یې خو د ایمان شو. نه، موږ چې مرگ منو او د ایمان په شکل کې منو، د هغې دا مطلب دی چې موږ وایو چې مرگ په خپله خوښه نه راځي، دا د الله په خوښه راځي. نور خلک داسې نه وایي. موږ وایو د مرگ دپاره یو خاص وخت مقرر دی، یو نیټه مقرره ده. هغه خاص وخت او نیټه چې راشي مرګ به راځي، چې خاص وخت او نیټه نه راغلې د چا نه سا نوځي، نه د هغه نیټې نه څوک مخکې کیدی شي نه رستو کیدی شي. نور خلک داسې نه مني. هغې وي تبې مړ کو، د زړه ټیک مړ کو، کینسر مړ کو، زیړی مړ کو، ګولۍ مړ کو، اکسیډنټ مړ کو. موږ وایو نه، دا اسباب دي، دا اسباب الله پیدا کړی دي. مرگ الله راولي او سا الله وباسي. دا زمونږ ایمان دی. رونو مرگ هغه حقیقت ته چې یو د سا شی ته خلاص نه دی. قرآن شریف کې الله فرمایي کل نفس ذائقة الموت، هر د سا شی به د مرگ سکه کوي، خامخا به مري. دا د الله فیصله ده. او چې کله مرگ راشي انما تجزون اجورکم یوم القیامة، دا غینا پس دا قیامت پر دا دنیا دا جن او دا عمل حساب کتاب بتاسو سرکی. ومن زحزح عن النار و ادخل الجنة فقد فاز، کم انسان چی دا اور نلری شو دا سی عملیو که چی دی پی دا اور نزال نری کی او جنت تا پی دان داخل کی دا کامیاب دی. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور، الله وی دا دنیا جن دا دوکه سامان دی گوه سالی دوکه کئی. خیر دی مرگ رستو دی لائے ملرا کاغو بسرا، دا خو لاز زوانی ما، دا خو لاز بیمار نیما، ناجوڑا نیما، دا دنیا دا جن سالی پا دوکه کئی چھئی. حالانکہ دا دنیا دا جن اللہ وی ما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور، دوکه سامان دی. تب لگی کور بجوڑے ڈس سا بدنو خیجی اکور بدن دقا سی پاتی شی، تب لگی منصوبہ بجوڑے اوزان لکارخانہ بجوڑے، اوزان لیو بینک بیلنس بجوڑے، بچو دا پارو یو لیو شی دی پا ذہن کی جوڑ کڑے دی. ڈس چی مرگ براشی عرص بپاتی شی، لار کی بدن سوزی، دشپی بسملی و دکی گی با سار با پاسم کا خیری، زبا دا کوم، زبا دا کوم، زبا دا کوم، یو لست دان تفیرست تیار کرده دی. ٹک پا غشپا که دن سو خیجی سار باڑو مل پروتی. دا سی دکنه دا ما الحیات الدنیا الا متاع الغرور، دا دنیا سامان دا دوکی سامان. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ دا دی مٹونی ودا سی ویڑا قوم، اے عبداللہ ابن عمر، بخاری شریف کی حدیث تے کن فی الدنیا کا انکا غریبن، دنیا کی دا سے جن تیر کا لکا مسافر. مسافر چی اوزے کی دمکی
یا د لس ورځو یا د پنځه لس ورځو یا د اتو ورځو یا د میاشتې نو هغه هلته کې د هغه وایي هغه مطلب دی چې هسې هم روان یم دا کټ هم پردی دی دا کوټ هم پردی دی مسافر خو سری کې اوسي سری کې اوسي دا سری دا کټ پردی دی او د هوټل دا کمره پردی ده او دا سادر پردی دی دا بجلی پردر هغه په هغې خیال نه ساتي هغه خپل مقصد ته ایسار دی خپل مقصد کې لګیا دی د مسافر مقصد یې هلته چې دلته زه څه ته دیره یم چې هغه خپل مقصد پوره کړم هغه د کوټې غم کې نه هغه د بسترې په غم کې نه او پردی دی هر څه هغه چې خپل مقصد یې پوره شي ترې روان شي نو کن فی الدنیا کانک غریب لکه ته مسافر او عابر السبیل بلکې داسې ځان کړه لکه په لاره چې سړی تیریږي مسافر خو بیا هم یو ځای کې د لسو ورځو شلو ورځو دمه کوي او چې په لاره تیریږي د غاړو دمه نه وعد نفسك من اصحاب القبور اي عبد الله ابن عمر زان د مقبرو والا نه وګڼه داسې ځان فرض کړه چې زه په مقبره کې مړی پروت یم رستو له باندې مرګ راځي کنه مقبره له بځي اوس نه ځان داسې فرض کړه لکه زه مقبره کې پروت یم نو چې سړی داسې ځان فرض کړي لکه مقبره کې پروت یم دنیا سره څه کوي اگر دنیا مال سره څه کوي زما وروڼو مرګ یو حقیقت ته انکار ته نشتا خامخا راځي اینما تکونو یدرککم الموت هر ځای کې چې مرګ به مو لاندې کوي دا د چا وینا ده د الله مرګ دا خطرناک شی دی مرګ چې راغی خلاصې دی ته نشي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وی دو سیزونه دی چې خلک داغې نه یریږي یو مرګ دی وای واقعي یریږي خلک کنه څوک یې نه غواړي یو مرګ دی څوک یې نه غواړي خلق ته ځان خلاصې نه غواړي څوک یې نه خوښي خو نبی علیہ السلام فرمایي چې د فتنې د جن نه مرګ غوره دی دویم لګ مال غریبي دا د چا نه ده خوښه هر سړی غریبي نه غواړي مالداري غواړي رسول الله مبارک فرمایي چې د ډیر حرام مال نه چې اخیرت کې حساب کتاب ګرانی غریبي خدای د اخیرت حساب کتاب خو اسانه کړي زمارونو مرګ نه خلاصې قطعا نه کیږي نه د څوک بچ کې دی شي یو خدا و د هغې زوی مړ شو نو اوسم چې چاته تکلیف یې علماو پسې صالحانو پسې ګرځي نو دې ته چاوي چې زما زوی مړ شو دغه یو زوی و چې دا به څنګه مدي شي چاوي یاره پلان کړي چې یو عالم دی یو نیک سړی دی ته ورشه که زه دم درود دلو کی دلال هغه مولانا صاحب لا هغه نیک انسان لوی زما زوی مړ دی زه خو ډېره زیاته پریشان یم او که څه دم دی وکړه چې زما زوی جمدی شي هغه عالم ډېر هوښیار و او ورته وایي بالکل زوی به دې جمدی شي خو یو چل وکړه د اوو کورو نه مال اوبه راوړه د اوو کورو نه خو د هغې کورونو نه به راوړې چې هغې کې مړی نه شوي هغه اوبه به دم کم نو په هغې به ستا زوی راجمدی کېږي خو د اوو کورو نه به وراوړې هغه اوو کوره چې هغې کې مړی نه شوي نو بیا به هغه اوبه دمم نو په هغې به ستا زوی جمدی کېږي دا خو اسان علاج ورېږه اوو کوره نه چې د شلو نه خو به درته را پیدا کړم خوشحاله شوه یو کور ته ننوته تاسو کله خو مړی نه دی شوي ولې نه زما نیکه خو مړو بل کور کله لاړ تاسو کره خو مړی نه دی شي واپ دا بل زموږ پلار نه و مړ بل کور کله لاړه یاره دا لکه چې تاسو کله مړی خو نه دی شي ولې ماشوم نو سیمې نه و مړ بل کره لاړه تپوس کی تاسو کره خو مړی نه شوي یاره پلار به هم جم دی دی نیکه مې هم جم دی دی نیام هم جم دی دی خو د نیکه پلار هم مړ شوی بل کور کله لاړه چې وګرځې د او او رښتیا خبره ده تاسو چې نظر پدې تورنګو کلی خپل واچوي داسې کور به پیدا کړي چې مړی پکې نه شي داسې به څنګه پیدا شي کپلار دې نه دی مړ نه کبه دې مړی نیا به دې مړی کاغه نه دا غپلار به مړی دا غ نیا به مړی دا غرور به مړی بل به مړی او ګر دې دا خزه پوي شرور وي غم غص شو چې کله ما زوی مړ دې خو حالتم زوی مړ دې کله ما بچي مړ دې خدا هغه سړیا ماشوم نسیم مړ دې کدا ماز وی مړ دی خدا غم زوی مړ دی کدا ماز وی مړ دی خدا غ خوګ پلار مړ دی چیو ګر دی دی مولانا صاحب لرا لوي چی ما خدا سے کور پیدا نه ک چا غی کی دی مړی نی شوی او باس پېښو ما خدا پېښوا وګورا
دا سه کور چې پیدا نه کچې هغه کې انسان مړی ته ولې په مرګ خپه کیږي؟ خود دنیا نظام دی ګرځي، کله یو ځای مر، کله بل ځای مر، کله بل ځای مر، کله بل. حضرت سلیمان علیه السلام ملک الموت ورله راغی، ملک الموت سلیمان علیه السلام دې تپوس کوي وی چې ته دا د ټولو خلکو نه ساګانې څنګه وباسې، ټولو خلکو نه ساګانې څنګه وباسې؟ سلیمان علیه السلام ورته وایي یو ځای نه م راکاږي، بل ځای نه م، بل ځای نه م، بل ځای. عجیبه جواب ورکوي. وی سلیمان علیه السلام وی تا سره چې یو کاسه پرته وي، د انار دانې پکې پرتی وي، یو کاسه د انار دانې پکې پرتی وي، تا نه یو دانه پټېدی شي په دې کې؟ وی نه. وی ګوره چې خوښه دي د خپلې مخې نه دانه رالی هم راغیستی شي، که د هغه بلې غاړې نه رالی هم راغیستی شي، که د مین نه رالی هم راغیستی شي، که د غاړې نه رالی ستا خوښه ده چې کوم ځای نه دانه راخلي نو تا ته حاضره پرده په لاس کې در ته ښکاري. وی دقه سه چې تا ته په کاسه کې د انارو دانې مخامخ پرتی وي، ته ترې کمه رالې راغیستی شي، د دې ټولې دنیا دا روحونه ما ته دقه سه مخامخ کاسه کې پرته دي. ما ته چې الله حکم وکړي چې هغه ځای نه روح راواله، داسې ده لکه ته چې د انار دانه یو ګوټه نه اوچته. تا ته څه مشکل شته؟ نشته. داسې ما ته مشکل نشته. ما ته حکم وکړي لاړ شه شابه، او آغا عراق کے، افغانستان کے، کشمیر کے، پاکستان کے، فلان کی گھٹنا سارا والا، نو تجھتا چی دا انار دا آغا پلیٹ نا دا انار آلے سوک دا توی آغا گھٹنا والا، آغا نا والا، آغا نا سو مشکل در تشتا وی نشتا، غسی ماتا مشکل نشتا. او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ملک الموت نا تپوس سکو اتن تپوس کئی وی تجھتا چی دا گنو خلکو نا ساگانی و بازی سنگی و بازی بعض انسانی دا گنو نساگانی اوباسی پا یو وقت که اوباسی ایک سیرنٹو شی سل کسا با کم رشی بم دا ماکو شی پنزوز کسا با کم رشی جاز غرق شی پا که دری سوا ملشی دی سر اسا چل که وی ما سر بلا فرشتی دی پا لکونو فرشتی دی دا پا خپلا ساگانی نو باسم چانا پا خپلا اوباسم چا پسی یو فرشتا لیگم چا پسی بلا لیگم چا پسی بلا لیگم چا پسی بلا لیگم اخو یو نظام نظامه لیکن الله مال خپل دومره طاقت را کړی دی که زه په اووم اسمان کې کینم او دا خپلې دوه ګوتې د دې ټول ځمکې اسمانونو ځمکې لاندې پورته چې جاندار مخلوق دی سا والا دا دوه ګوتې ورته مخامخ کړم د دې ټول نه په یو سیکنډ کې په دې دوه ګوتو سا راښکی شم طاقت الله را کړی دی فرشته هم هغه فرشته مقرر کړې ده اخلاصی تی نشتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کم انسان نچے سوزی دی پدا کٹ کی پروتی دو قسم انسان آن دی یو نیک عمل دی یو بد عمل دی او تیر جمعہ میں دیتا دا نیک عمل و دا بد عمل مانا کڑے ہو چی نیک ستاو یو بد ستاو نیک عمل انسان نچے کل فرشتہ سو باسی دا فرشتی ورلا نیخ پا نیخ ان راضی دی باو یریگی لری ورته کینی لری دی دا سوچ کوي چې دا ستوری دی او دا خو څه چراغان دی بلفونه دی اگر ورو را نږدې کیږي دی وایي چې یاره دا ستوری څنګه را نږدې کیږي دا چمک او دمک دا چراغان دا څه چل دی ورو ورو نږدې کیږي چې څومره نږدې کیږي دې ته شکلونه ښکاره شي وایي دا خو څوک مخلوق دی نیخ پا نیخ نه راځي او به یریږي نو چې کله را ډېر را نږدې شي نو دته شکلونه نور هم غټ شي خواله وله راشي په خشته شکل کې چې کم ملک الموت دی د مرګ فرشته هغه ته مخکې نورې ورپسې وي نبی علیه السلام فرمایي دغه وخت کې د هر انسان دپاره خدای پاک په جنت کې او په دوزخ کې ځای مقرر کړی دی موږ لهم شته او کافر لهم شته زمونږ هم په دوزخ کې هم ځای شته او په جنت کې هم شته او دا دی کافر هم پا دوزخ کمشتا و پا جنت کمشتا نو چه کم سره مسلمانی و جنت تلال شی دا اغا اغا دا دوزخ زی اللہ بل کافر لور کی او چه کم سره کافر شی دوزخ تلال شی دا اغا دا جنت چه کم زیده چه جنت کیو اللہ مقرر کردیو اغا والا اللہ بل مسلمان لور کی دیتی محروم کی نو چه زن کدن دیر دی نیک سره نو دتا اللہ دوزخ و خی بدا زن کدن کی و تو خی فرشتی ور توی می ریگا دقا دوزخو داستار دوزخ زیو خود تا نیک عملو کن نو دا زی
پتا اللہ حرام کرد تیلا بنزی نو بیاو تر جنت غزی و خی ویدقی لور روانی دی پدا زن کدن که دا جنت محلات و دا جنت خوشحاله و دا جنت حوره دا اووینی نو چه سلی دا پا زن کدن که اووینی چه دا دوزخ تا دا غم اخلاص شما دا غا اور نپستر گوی وینی او دا جنت دا غی محل و روانیم سمو خیال دی دی با پا تلواری که بنی دی بیا پا دنیا سکی لا خوفون علیهم ولا هم یحزنون قرآن شریف که اللہ فرمائی دا نیکانو پا حق که چه دی باندی یر بنی ولی جنتی ولید دوزخی ولید تی دا استان ختم دا غی جنت لبا دی ولا هم یحزنون علاک دا ما بچی دی پس خلق خپی زما مال دی جیداد دی دکان دی پیسر دولت دی پس خلق خپی لا هم یحزنون دی با پا دنیا که چی کم خواگسی دون پاتش واغی پس غمجن بنشی نو چی دا جنت و دوزخ دوالوی نی ورتوی چی دا غی دوزخ در باندی حرام او دا غی جنت لبا دی خوشحالی چی خدای دا سارا نظر رو باسا یا ایتها النفس المطمئن ارجعی الی ربک راضیتا مرضیا فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی اے نفسا تب دا اللہ نخوشحالی اللہ وستا نخوشحالی خوش مطمئن بے اطمینان کے بے رازا کن اللہ لدی بودم ارجعی الی ربک چی او نفس تداوی چی پل خدای ترا روان شا رب ترا روان شا دی با خوشحالی که منی خوشحالی رادویتا مردویا تبام خوشحالی اللہ من درنا خوشحالی او زاغ نیکان بندگان دی جنت اغیی که دن ناشا او جنت تداخل شا دی با دمر خوشحالی پرواز بکی وزچی وزو سنگ دی جنت تور داخل شا ما علا زر سو باسه حضور پاک مبارک فرمائی داسی بات سو باسی لکه یو مش که دو بوده که و دا غیره یو ساس که وزی نو دا مش خوبی ندردی که و نپی خوگی گی دقا بسی دی اصابتی وزی اس تکلیف پا وطنی او چه دا ساتی سنگا او باسی نو نور و فرشتو لبه ورکی دا ملک و الموت دیوتی ختم نور و فرشتو دا جنت نا کفن روڑی تا خودی وجود لدل تا کفن ورکی او نور و فرشتو دا جنت نا کفن روڑی دی اعلا خوشبویا دا جنت خوشبوئی دا پا آغا کفن دا روح راوالی دا آغا جنت پا کفن کی انغاری بدن والا منگ پا بلکی انغارو بدنم خوشالا روحم خوشالا دوالا آغا انغاری افرشتو لے ورکی آغی بر آسمان تروان کی وی پا دے فیضا کی چه سوم را فرشتی دی دے پا دے خوری دی دا طول دو آگانے کی یا اللہ دا روح پا مارا و منگ راوالی انورو یا اللہ دا روح پا دیل آر راوالی دا خوڑی را خشتا خوشموئی کئی چی پا منگ دا خوشموئیو لگی انور فرشتی وی یا اللہ دا دی فلان کی دا روح پا منگ راوالی او دا دا چی پا دنیا کے کم کلی نومو پا غیی آدیگی یو بلتا فرشتی وی اللہ کدا غا فلان کی دا فلان کی زوی حضرت فلان کی کلی نوم اخلی اغا وفات شوئی دا خوشموئی خدا غدا او دعا گانی و تکی او چی کم اغا بیا ارسی علیین تا یا جنت تا ارسی نا شہدہ و اغا جنت الفردوس تا دی دا عام مسلمانان و اغا علیین تا دی او چی کم وقت که دا بدعمل انسان نسو باسی دا فرشتی راشی مخام خوردکین دا سات راکاگی او سنگیت راکاگی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دا کعب احبار نتا پوسو کدا یوڑی لوی عالمو وی کعب وی دا مسلم دا کافر نو دا فاسق نو چه سو باسی دا سنگو باسی وی دا سی مثال دی لکه دا ازغو ڈکا اونا چه دا انسان پا وجود کی گی رئی او دا دغی دا ازغی او غنی دا انسان پا دی رگونو کی خوری وی او دا اونا تیرا کاغی دا دی رگونو نا دی روح سر قطری روزی قطری دا سات چی رو باسی دی ساس را در گونو دا غوخی و دا وینی و قطری روزی او بل مثال دا سی ورکی وی لکا سسپار چی پا اور کی سرشی او پا لمدو مالوچو کی دی اور آکاگی مالوچ پا لمدین و سوزی لمبا بنا کی او لخالی و باسی دق رنگی دا سا پا دی وجود کی راکیشی دا وجود لخالی کی اللہ دی مساتی یا اللہ تا منگو ساتی
خدای دې جمعې د مانزه د برکت نه او د مسلمانې د برکت نه دا غیظاب نم خدای اوسه خطرناک خبره او د تم دواله زین او خی و یا غ جنت اوستا خو تا بد ملیو کلا سپیرا الله دې خپکو هغه دوزخ ته بوزي دواله وته او خی چغی او باسی او په زور تیرا سارا کاگی چې ساته او باسی د دو یو سخا کفن ول روړي بد بویا هغه کفن کې فرشتي بند کی چې کفن کې بند کی بد بوئی تیزی نو په دې فضا کې دا فرشتي یادی دا سوک مړ د سخا بین تیزی ودا غفلان کې د فلان کې چې په دنیا کې را کم سخا نو مو پاغه یادای خیرے و تکیو خدای تے تبا کے خدای رے غرق کا خیرے و تا فرشتے کئی خوارش کتاب دا ملی نو کڑے نو نن بابا مونگستا دا برکتنا دا سخابین نراتا بار اسمان تا روان کی روان کی روان کی دا اسمان دروازے تے ورسائی قرآن شریف کے اللہ فرمائی لا تفتح لهم ان الذین کفروا سنگرے لا تفتح لهم ابواب السماء ولا يدخلون الجنه حتى يلج الجمل في سم الخياط اسمان دروازه بو تکولو نشي دا غدن رو غردي لاند سجين دغه ته ورسيږي يو ظالم بادشاه دا غن اسا ملك الموت ولا راغي او دا په بني اسرائيلو کې تیر شوی دي او دومره ظالم بادشاه چې ډیر ظلمونه به کول ملک الموت راغی او نیغی دا کٹ خواه که ادره دا دیو تا سی قوطا شو تا سنگر آلی بی اجازه تا سنگر آلی او دا ما دومن نوکران نو سنگل تر آلی ملک الموت ورتوی وی در دی کور دا مالک پا اجازه تر آغلی ما دی کور اخو دا انسان پا شکر دو خونه پی جن دا بیگنی غال لی در دی کور دا مالک پا اجازه تر آغلی ما خا کاکا دا ستانره دا کور او زه هغه ته یسو که وی زه هغه قسم چې نه مې ته منې کولی شي او نه مې ستاسو ګیداران منې کولی شي ما له اجازه راکړه چې دا یو ورځ راکړه چې د خلکو ته خپل مالونه واپس کړم او چې په چا مې ظلم کړی دی چې هغې له څه ورکړم یا ته معافي وغواړم وی دا نه کېږي ملک الموت ورته وی ښه که دا ټول هر څه دا جایداد او ځمکې او بادشاهي راکې په دې کې وی دا هر څه والا دا هر څه ستا خماله یو ورځ جن را کوي نه کیږي یو ګنټه خوراوي ګنټه نه کیږي یو پدو منټه خورا چې دوه رکعت موږ خو پکې کوم ادام نه کیږي یو ساده ده چې دا والی ختم مرګ چې ټیم راغی کنه وایې کنه بیا دا ټیم پکې شته چې ورګه هغه کور هغه سره پورې لاړ شه مو بچو ته وصیت وکم وایې شته پکې شته بیا پکې دا شته ورګه پلان کړه باندې قرض دې مال دې دولت تر سره پردې پردې حق نه والي دې چې دا واپس کوم نه سب نشتا خیر و خلاص وی نبی علیہ السلام فرمائی چی بنی اسرائیلو کے سر کسان را جمع شو یو روی رازے لگ اللہ تا وہ جاڑو سوالو کو دے مقبرے تزو یو ملی دے کا را جمع دے شو منگتے لگ تپوسو کو دا زن کدن او دا مرد واقعی کسڑے دیر لوے سفر مکی کنا نستارا بیتا و سرائی که سعودي تلار شي انګلند تلار شي نو پټې لپون خو دې تاسو کولې شي کنه تاسو دا کنه یله کسال دې امریکا سنگه دا سفر دې سنگو جس کې لاړې بس کې لاړې سنگ تکلیف وکنو لیکن نه مرګ په سفر چې څوک ورغه دې پټې لپون معلومات کولې شي نه درته په انټرنیټ الویلې شي او نه درته بل موبایل کې هغه شی سره هغه خلکو ته جليږي میسج میسج هم درته نشي کولې چې را مرګ سفر سنگو ځان کدن می سنگو نو وی چې را موږ لګوندې یو مړ یې کې جمع دې شو چې موږ دې ته پوسو کو نو دې چې غوالې الله ته نه کان او خپل عملونه الله ته پیش کول جی الله یو زول غوندې مړ موږ ته را جمع دې کې چې موږ ته ځن کدن او د مرګ متعلق معلومات ول وی الله دا دوی دا دعا قبول کړو یو جلا قشو یو قبر اوشته یو مړ ته بار وروته دوی ته وکړه هغه حیران شو دوی ته پوسو کو کله مړ چې معلومات یو کله سل کال دا غدا مرګ شو پورا سل کال دوی ته تاسو کو یاره وی بس یو تاسو ته نه کو چې څه سنگ سړی زه خوې خېما الحمدلله نیک سړی ما وی دا تاسو ته نه کو چې مرګ سنگاو
دې مرګ ال راته وایا وې سل کال مخ کې را نه سوتې دا سل کال مخ کې او اوسه پورې سل کال او چې د ما په خوله کې د ځن کدن غتري خواله پروت دی سل کال او شو چې ما په خلو کې ځن کدن تاریخ والے پروت دي وې دا مر سره سره ظلم کو چې تاسو په دوه را جم دې کلمه اوس بیا ځن کدن نه باندې تیری اوس خدای ته وګوره تاسو دعا قبليږي نو مال د الله نه سوال وکې چې ما نه داسې سال لو باندې چې ځن کدن نه باندې را نه شي مرګ چې نبی علیہ السلام فرمایي د حضور پاک مبارک حدیث ته چې په انسان مرګ راځي کنه مرگ تے سویری دی حازم اللذات اکسرو ذکر حازم اللذات الموت نبی علیہ السلام فرمائی دا مرگ ذکر دیر زیادو کے بار بار دا مرگ ذکرو کے مرگ سشے دے حازم اللذات دا انسان دا دنیا دا خون دا لذتون ختم کی دلی وڑی کی پا مالدار کی راغی دا مالدارے لذتون خوندون والا دلی وڑی کلد پا غریب کی راغی پا ارچا چی راغی دا دنیا خون ختم لذت ختم دا غا وجود دے ساقا چی کم دا مرگ خلق ہوئی لکا جنازی ٹی مولکی دا سو کوئی سباب خاکونا نا وجود خرابی گی پیسا تلی سو اغا عزت من پلار بیا سو پا خپل کور کے نشی ساتلی خون ختم شو کنش اغا مال لال بر پاتے شو اغا بچی پاتے شو اغا کارخانہ پاتے شو اغا فکری پاتی شوا ازمکا جیداد نوکران اجرا ارس پاتی شو نو مرگ خامخا یو حقیقت تے انکار تنشے کول حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام سمن نزدی صحابی دے سونا خدمت اکڑے دے دیکھو برا کورو باری خدمت کڑے دے نبی علیہ السلام پا وطن کے او پا سفر کے او پا لگا او پا نار او پا تن دا ندی دا نبی علیہ السلام مبارک خدمت اکڑے دی دا نجی گنی او دوڑے بیون خدمت بکم او جنین بکم او دا حضور پاک دا حدیث وی دون خدمت کڑے دی پینزہ ذرا او دری سو او سلو رو یا حدیث تا دنا دا پیغمبر علیہ السلام نقل دی شیخ الحدیث او دا حضور پاک نزدے مرگرے دے ایک ہم وقت کی مری نو دا صحابہ تا گرچا پیر ناس تھی نو دے جاڑی او صحابہ کی وجیب عادتو چھے کم صحابی با وفات کے دے ندیب ورتوی چھے دا مونگ با پیغمبر علیہ السلام گورے سلام بے یوم ورتوی دا ما با نبی علیہ السلام سلام بے بلم ورتوی دا ما با نبی علیہ السلام سلام بے دے جاڑی چھا ورتوی بے ہو رہا بلے جاڑی تا خود پیغمبر علیہ السلام خدمت کری دا آغا نوکری غلامی دے کری دا وی ولی جانے وی تا خوب آسا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سر اس دا دوست سرم ملاوی گے اور تا سوئی وی دا مر دا سفر رضات اگر دے او واقعی اگر دے کسالے انگلینڈ تا زی لکی دا سوچی جی کال پس دو کال پس بوا پس روس تا زی پینزہ کال پس بوا پس شپک کال پس بوا پس شم دا دنیا افریقی ممالکو تا زی او پڑیر لوے دا پیجری باو کم اول تا بزا انفیل او کم او دا باو کم او دا باو کم پینزہ کالا میں یو کورس شو پینزہ کالا بل شو لس کالا خو بیا خو برازی کنا لیکن دا مرک پا سپر چی سوکو را گی واپس رات نلشتا وی دا مرک دا سپر دیر زیاد لرے دی وی سامان کم دے زکا جانو نو حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہ چی خپل سامان تا کم وی مونگ بزکو دا مارونو مرک نخلاسی نشتا تردی حدا پوری چی دا مرگ تی خپلم نخلاسی گی مرگ نری دین نا مرگ نخلاسی گی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی دا جنتیان اللہ جنت تا داخل گی او دوزخیان دوزخ تا داخل شی نو دا مرگ با اللہ دا یو گٹ پا شکل کرا ولی او دا جنت او دا دوزخ پا میانس کے یو زیر پاگی کی با دا مرگ را ولی دا گٹ پا شکل جنتیانو تب آوازو کی اے جنتیانو را شریخو گو رہے نو دی بہتا دا غزینو گو رہے دی بے او پی جنی چی دا مرگ دے پا نخوا بے او پی جنی جہنمیانو تبوی دیتا گو رہے اغیدنو تپوس کسی دی دا مرگ دے نو حضرت یحییٰ علیہ السلام لبا اللہ چالا پلاس کی ورکی نا بے علال کی گو رہا مرگم ختم شو علال بش
نو چه علالی کی نو جنت خلود لا موت، اے جنت یانو بس اس امیشہ جن دے مرگ نشتا، جہنم یانو توی اے جہنم یانو ہمیشہ جن دے پا جہنم کے مرگ نشتا. نبی علیہ السلام مبارک فرمائی وی کدہ خوشحالین سوک ملکے دے، بعضی وقت خوشحالین دا زلور اوچت شی اٹیک راشی، کدہ خوشحالین یو سلی ملکے دے نو جنتیان بدہ خوشحالین ملکے دے، او کدہ غم دلاس سوک ملکے دے لے نو جہنمیان بدہ غم دلاس ملکے دے. سړی چې مړ شي وارثان یې بیا زر خښی، د کور نه زر وباسي، او د شریعت په اصطلاح کې چې کوم ځای کې انسان خښیږي هغې ته قبر وایي. دغه زندګۍ ته چې د مرګ نه پس شروع شي تر د قبر د پاسېدو پورې دې ته عالم برزخ وایي، او چې دا مونږ پکې اوسیږو دې ته عالم دنیا وای. او چې کله سړی د قبر نه پاسي عالم الاخرت ورته وای، د برزخ دا جون د دنیا او د آخرت په مینځ کې چې د برزخ دا جون دی، نو اکثر مسلمانانو ته رب العالمین قبر نصیب کی، ځکه وته د قبر زندگی وی. بعضو ته قبر نصیبم نشی، څوک په دریاب کې غرق شي، څوک په هوا کې ختم شي، څوک حیوانات او درندگانو خوري، او اکثریت د انسانانو په دا کنده کې خښ شي او دغې کندې ته قبر ویل کیږي. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ فرمایي چې پلار روانو ما یو زیت اور سید منو یو قبر اوشلی دا یو سړی تیر وته. عبداللہ ابن عمر د نبی علیہ السلام مبارک صحابی دی او د حضرت عمر زوی دی. قبر اوشلی دا یو سړی تیر وته، غاړه کې زنجیر پروت ته او اور په بلیږي. وی ما سره یو رکوټه غوندې مشکی زده هغه کې وبدی، وی دې سړی ما ته چغې کړ چې د تندې مړ شم لګي اوبه راکا، ویرېدم. وی چې ده اوبه غوښتې وی دې کې دا ځمکه وشلېده، دا دویم قبر او یو بل سړی تېره ووته. وی ما ته وی چې ګورې دې سړی له اوبه ورنکې، او وی داسې ویرېدم هیبت را باندې راغې چې پروردګاره دا غریب خو پلوی عذاب کے مبتلا دے، اور پہ بلیگی او واقعی خدای دے مسلمان دا تند دا عذاب نو ساتی، تند زان لگور عذاب دے. حدیث پاک کرا دی چی پا جہنم کے کافر پراتبی نو پدی با لوگ راشی، تند با پیراشی، او اغا لوگ تند بے دا جہنم دا غی عذاب سر برابر ای. وی ما تا اغا دویم سنی وی چی پام کوا دل او بور نکی دا کافر دی، او بیا اغا دویم قبر والا اغا زنزیر اونی و او ریخ کزان پس پخپلم پا قبر ورنن و تو دابلیم پا قبر کی دن نکو. دا حیبت می ولید، حیران شو. وی سمخ کلال ما یو بوده و دا غی دا کور خواه که دا مقبره دا یو بل قبر اوش لیده، نا یو بل قبر او دا غینا میواز ووری دا اغا قبر والا دن چه غوی البول مال بول او اشنو مشنو. وی دا اوازون از اورم دا دی قبر نا دا غبوده نمی تپوسو که چه دا سنگ دا دی زمکی را دی قبر نا آواز را زی دا سشه دی. وی بوده ما تاوی چه دا زمان خواهن دی دغه قبر کې خخ دی. وی ما ورته وی چې دا چغې دي څنګه وباسي. وی ما ته هغه بوډی وی چې دا زما خاوند دی، مسلمان مړ دی، او عذاب د قبر شروع دی. نو کله د ده د قبر هغه عذاب هغه غرض او غرض مونږ هم اورو،
وی می چی دی چی دا چغی وی البول و مول بول دا دیسا مطلب وی دا با دا متیازو نزان نسات بول پا عربی کی متیازو توی چغی وی البول مل بول بول صدی بول سشه دی چی زد بول و دا لاسا پا عذاب کے پروتے ما مخ کی جمع در طویر و کستاسو یادی ما وی دا عذاب قبر یو سبب دادی چی سڑی دا بول و نزان نساتی یاد را خبرا پورا تقریر میں کلیو دا با دا بولو نزان نساتا او اکثر با او دسمات بے اوکا او سا متیاز بے پا وجود پریواتے او سا متیاز بے پا جامع پریواتے او ام اقا بولو کی بے پرتغا خطر او گردے دا با وی ما با تریر زیاد نصیحت کاو ما با وی کم بخت دا بولو نزان ساتا دا سکے او دا سوچاوا جامع پاکی ساتا وجود دا بولو نا پاک ساتا خود دا ما خبر نمانلا اور انو یادو ساتے دا بڑے وئی وی ما ورطو چیه سڑیا دا بولو نا گوارے گڑا چیلے امزان ساتی گڑا چیکل متیازے کئی نخپی ارتی کے اسمے کے تخکت شی چیلے چیکل متیازے کئی نخپی ارتی کے اسمے کے تخکت شی اور ما ورطو چیه سڑیا سپیم دا بولو نا زان ساتی دا سی متیازی نکی خپوچه تا که دیوال تا نو دیوال باندی متیازی که خوزان تی سایتی دا دنیا حیوانات چی سمر دی تر خرا پوری دی چی متیازی کئی نو خپی با کولو کی نو اغا سیز چی حیوانات او درندگان او سپی تی زان سایتی سپیرت تی زان ولی نسایتی او نبی علیہ السلام مبارک فرمایی که دا قبر دا عذاب یو ذریعہ دا دا بولو نزان نسایتی لی چی سری دا متیازو نزان نسایتی نو دے ذکوی چی البول مل بول بول سشی دے تا خودیر معمولی سیزو مات زان نساتا او اس دداغی بولو دلاس از پا عذاب کی پروتیم او دویم چی ماوی چی دے چی وی اشن نو مش شن نو شن پا ربے کی مشک تا وی دا مشک دا سرمنی او شیوی دا سرمنی نے جو کڑی پاگی کی او بے چولی پا خواکم خیالو دے مشکیانو با پا اغا مشکونو باندے پا دے بازارونو کی او با چولی اسا ختم شو نو دی مشکونو که بے دی عربو دا اوخانو دا سرمنو نبے مشکونو جو رولو ببے پک ساتلے نو دی وی اشنو مشکلی مشن دا سشے دے وی میں چی داولی وی وی دا یو سلیو تگیو زما دی خاون لراغی او دا دن او بو گوختے خاون میں ولی او بوار نکلے و دوی چی دا تن دی مرم گوری او براکا وی دا سی او مشکو ویزان دو وی دا ما خاون ور تو خندل چی ورش آغا مشکی و بودی آغی نوسکا اتش و اتش پکی و بنوی دی سلی پوری ٹوکی اکڑی وی غریب دا تن دینا پا داغر و داغر و پا تندکون آغا مشک لزان ور رسو او چی دا مشک خلی کولا اکڑا نو ساس کی و بم پکی نوی بی ہو شرا پری و تا غسلی مرشو وی دا دی چی چگی وی اشن و مشن مشک سشه دی گورا معمولی سیز دی معمولی گونده و بپکی دی ما دی انسان نمان اکلی او اگه انسان دی تن دی دلاس مرشوز پا عذاب که مبتلی ما علماء دی نمالوم ای عبدالله ابن عمر فرمایی که دا خبری می ووری دی ویرالم رسول اللہ صلی اللہ علیه وسلم تا می آلوی دا اللہ رسولا دقا سی خدای پاک دا گورا صحابو تا با اللہ خودن کولی دا سی دونمی اولی دل وی نبی علیہ السلام مبارک او فرمال چه واقعی سوک دا بولو نظر نساتینو دا تبا اللہ پا قبر کی عذاب ورکی او چه سوک مسلمان تا ضرر رسی دا دی سب دام سبب دا عذاب قبر دے دا تبا اللہ پا قبر کی عذاب ورکی او ایماتوی چه اے عبداللہ ابن عمر ما رأیت منظرن قطو یو منظر میں ندلی دلی حالانکہ حضور پاک جنتونا دوزخونا ہر سلی دلی دی یو منظر میں حیبتناک دا قبرنا علاوہ بل ندلی دلی قبر عذاب ماتا اللہ خود دلی دی دا قبرنا خطرناک او حیبتناک سیز بل نشتا دی حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ چی دا حضور پاک دریم خلیفہ دی او دا رسول اللہ مبارک دو لونا پی واده دی دوا یو پی واده و آغا وفات شوا دوی میں و تا پنی کاکلا چی دوی مکلا وفات شوا حضور پاک او فرمایلوی کزا ما دری ملوروی آغا با میم عثمان تا پنی کاکلی و
هغه عثمان رضی الله عنه چې به قبر ته کېناسته او به جړل، دومره به اوجړل چې ګیره به په اوښکو لمده شوه، قبر ته به کېناست، زمونږ به څه حال وي، دومره به اوجړل چې ګیره به په اوښکو لمده شوه. چاته تپوس وکړو تذکر الجنة والنار فلا تبكي، د جنت او د دوزخ ذکر کیږي نه جاړي، او چې قبر ته کېنې نو جاړي. او ورته سوی وی ما د خپل محبوب پیغمبر نه اورېدلی دي چې قبر د جنت د آخرت د منزلونو نه لومبې منزل دی. که چرته د مسلمان انسان دپاره دا قبر ښه شو وروستو به له دې نښي، او که دا وله خطرناک شو او دا ورله سخت شو وروستو به له دې نه هم سختي بیا، چې قبر ته کېنم او تیارې ته وګورم او ځان لوالي ته وګورم واقعي توره تیاره ده زما رونو. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي حدیث ته چې دا قبر روزانه آواز کوي، اے انسانه ته آواز نه اورې خو د ملا په ژبه اورې، د پیغمبر په ژبه درته را رسېږي. اے انسانه زه د تیارې کوټه مه ګورې، چې راځي ځان سره د ایمان رڼا به راوړې، نه پکې بجلی شته نه ورکې براډ شته چې ځان ته ولګې، او نه درته جرنیټر شته چې په قبر کې ولګې او تا ته رڼا شي. ته که توره تیاره په منونو خوره در باندې ده پاسه، یو مخ دې یو دیوال ته دی، شا دې بل دیوال ته ده، خپې دې بل دیوال ته دی، او سر دې بل دیوال ته دی، او خورو کې پروت نازک بدن، هغه نازک بدن چې دنیا کې خلق سونه د خپل وجود حفاظت کوي، قسم قسم ملهمونه په خلق پورې کوي، او د ګرمۍ نه ساتي چې وجود مې خراب نشي، د یخنۍ نه ساتي چې وجود مې خراب نشي، نکریزې پورې کوي، وسلنې پې پورې کوي، جامې اخلي د موسم مطابق، دا جامې اچوم دا به زما د انور د تو نه ساتي، او دا به اچوم دا به مې د یخنۍ نه ساتي، او ایر کنډیشن ځان ته لګوه، او سه به د خوراک انتظام ولې چې وجود مې خراب نشي، بدن مې خراب نشي. دا ارس پاتې او قبر کې سړی هغه نازک بدن د انسان ښکلی وجود چې احسن تقویم سر الله تعبیر کړی دی، ښکلی وجود دا لاړ خورو کې پرېوتو، رڼا پکې شته وایا نشته، تیاره ده. د ایمان رڼا ځان سره راوړه، وي د تیارې کندې مه ګورې. اے انسانه زه د مارانو لړمانانو د چنجو جاله ما چې راځې نو ځان سره به دارو راوړې ده دی، که دارو دې راوړل د چنجو چنجي به نی بیا، که د مار او د لړم دارو دې راوړل نیب نه بی، خو ګورې که دارو دې راوړل ځان سره د نیک عمل په شکل کې، نو ما کې ډېر لوی ماران دي، ما کې ډېر لوی چنجي دي، ډېر لوی چنجي دي په ما کې، او ما کې ډېر لوی غټ غټ خاماران او لړمانان دي ګورې، بیا به څه کې. دا زما خبره نه ده رونو، دا د رسول الله مبارک خبره ده، جبه زما راځي درته اورو. او درې مواز څه کوي، اے دنیا کې حکمار دی ولیده او به تختې، لړم دی او به تختې، چنجي دی او به تختې، یا جارو یا لرګی براوالې مړه به کې، یا دارو براوالې، نو قبر کې څه کې تختې دی شې ته نه، لرګی شته چې په هغې دا لړم مړ کې نه، او الله دې دا جهنم دا مار نه وساتي، دا خیرت دا مار نه دې مله وساتي، دا قبر دا مار نه دې مله وساتي. حضور پاک مبارک فرمایي کم از کم او یا ماران په سړي په قبر کې مقرر دي، او یا ماران دو ټکه به ورکوي، یو په سر او یو په لکه، او دونه خطرناک زهري دي. وی که دغې مار په دنیا کې پوکې وو په دنیا کې دا شنه بوټي به اوچ شي، نو حال دا اغه انسان بسی چې شپه ورځ په دغه ټکونه چلیږي، الله دې مساعدی د دنیا دې معمولی غوندې خوشاله زمونږ د آخرت نه ایر کړی دی. دنیا کې مونږ په دا مزو چرچو سر یو، معمولی مزې چرچی دی، دومره شی نه دی، او آخرت زمونږ نه ایر دی، قبر ایر دی زمونږ، مسته کې پراته یو قسم دی، آخرت ایر، قبر ایر، لوی سفر زمونږ په سر را روان دی، هغې ته زمونږ ګډو څه توجه نشته، او پتر راته دروازې دوه درې هفته کې دوه درې میاشت کې دوه درې مونږ په دا خپلو ګوړو په مقبرې ته او قبر ته سپارو.
او اغا خپل پلارس پارو نکس پارو خزس پارو رورس پارو بچے دام یوڑل دوستانم یوڑل اندغا تیارو کم سملول اس رسول اللہ مبارک خود دروغ نوئے بعض اس پیر خلق دی اغی دا کافر و آلے کار دی اغی دا قبر عذاب نشتا وئے دا سے قوم شتا دی حضور پاک سوئے شتا دی عذاب عذاب دا قبر حق دی گورے دا فرعون متعلقی النار یعرضون علیہا غدو و عشیا فرعونیان متعلقی سار و ما خام بپا اور پی بلی گی دا دا قبر عذاب دی روس دا قیامت اگا ندی گورے اگا وئی یوم القیامت ادخلو سنگر آل فرعون اشد العذاب اگا بیل دی دا دا قبر عذاب دی زمارونو وئی زد چنجو مارانو لڑمانانو کوٹیم چرا دیدنے کمل دارو روڑا او زد وحدت دا یوازی والی کوٹیم اگورے ماس کے سوک مرگری بدینی چرا دی مالا سڑی پا سفر دی مرگری و سڑی کنا پا مقبرہ کیسے شپیش پی سڑی یری گی او جی بیادا خورو لان دی مرگری با دی نیز یوک تنہا بے زان سر دا عمل مرگری راولا گوری تا دا حضور پاک مبارک وینا درون نو خبرہ می دے پورے کولا چا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ وی چی یری گمزکا چی دا خبری را تا یادی گی یوازی با پکی پروتی چنجشتا خامارانشتا لڑمانانشتا او تیارا پکی دا یریگم او چی پسلی یرا راشی اگر دا جنس زیری بیایی ری خوشحالی بیایی راشی زمارونو دا حقیقت تک وری دیر خطرناک عذاب دی اللہ دی مساتی دی وجود لدیم دی و دی روح لام دی گوری دی انسان پا دی وجود کی دو سی دونه دی یو روح دی یو بدن دی دلتا بدن خکاری روح نخکاری روح شتا عذاب دوالو لده و اذا قیامت پرز حضور ابن عباس رضی اللہ عنہ حدیث تے اذا قیامت پرز بدا روح و بدنی و بلسر پا جگڑائی دا بدن بدی روح تا وی وی مال عذاب وی تا داروانی پا ما کرده کتا ما تا نوی چی دا گناہ مکو ما بنکول فرشتا باوتا وی او باغ دی پاغی که خشتا خشتا میوی دی دلون نظر نلگی چراوی شو کئی او دا شل و تلاس درسی چراوی شو کئی وی دا شل دی لون تاوی چی علاقہ دا سیو کا چی تا ٹیٹ شجد دی پوگو دا پاس سور شما نظب در تیم چی دا سی لارشا دا سی لارشا نظب اوچت شم دا میوی برو شو کو دیر خدا نو آغا لون نابینا و تا ٹیٹ شی او دا شلی پا دا وگو دا پاس سور شی دا شل خوخ پینش دا سرگی خشتا دیلون تاوی دا سی نیغ دا نزی خی طرف تا توشا گست طرف تا توشا پا باغ وردن نیزل توسو درے گا دا ونا دا نا آغا شل خوخ پینش تا پا لون دا پاس ناس تے می بیرو شو که جولے ڈکا کی نوی وای دے که مجرم کم یو شو افرشتا و دوی سوک مجرم آغا روح و بدن و توی وی دوارا مجرمان دی لون پا دی مجرم دی چی دا شلی ولی اغمی او تاو چت کا او شل پا دی مجرم دی چی شکا دکڑی دا دی ولی اگی تاو خطاو پر دی میں ویرا شکی وی دق کرنگی دا روح مثال دا دا شل دی چی دا انسان پا بدن کی پروت دی او دا بدن مثال دا اغا لون دی چی اغا دا روح گردی وی چی دوالا مجرمان دی نو روحم مجرم بدنم مجرم دوارو تا سزا با ملاوی گی روح با پسی جین کی پروتی اللہ دے مستاتی او بدن پا دے قبر کی پروتی دا دی روح او دا دی بدن یو بل سر کنکشن دی پورا تعلق دے لکن نور تا گورا نور پا سومر لرے دے دے زمکی سرے نسبت شتا کنشتا منکی دل تکے جامل امدشو خو منکی پا دا زمکا واچے اوچی گی نور خو سو کروڑا اربون ملا لرے دے اربون ملا لرے دے تو اینا نا نا دی بدن تیغا دی زمک تیغا تورا رسی گی دیغا تو دی دقر جی دا روح پسی جین کے پروت تی او دا بدن کا خور خور دی او کا زرے زرے دی اللہ نا پٹ دی جواب رکھ نا اگی تیغا سر رسی گی نبی علیہ السلام فرمایو چی کل مڑی پا قبر کی کی خود دلش فرشتے والا راش بدا من انسان نا چی کمی فرشتے رازی نکیر او منکر و توائی دن تا پوس کی مر رب و کرب دے سوکتے دیوی ربی اللہ رب زمان اللہ دے
څوک ډیر نیکی دا الله صفاتونه کوي هغه الله چې اسمانه پیدا کړی دی زمکه پیدا کړی دا نهرونه پیدا کړی دی خپل خپل خبرې ما دینو کا دین دے سرے دین زم اسلام دے نبی دے سوک دے پیغمبر پیغمبر میں محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دے اور بعض علماء وی چی دا حجاب دا پردے بلری شی اور دے با پا قبر کے نبی علیہ السلام اوی نی تا پوست بتیو کی دا سوک دے دے مسلمانان و خدا علماء نو ریدلی دی کرن وی دا چی دا تا پوست چچا کی گیا با پیغمبری وی دا دا منگ پیغمبر دے جا انا بالبینات من تیریر کل کل واضح واضح احکامات روڑی دی خشت خشت موجزو سر راغل دی فتبا منگ اتباع کردی دا منگ تینی غلار خود لی دا بی بی رابی عب سریا تیرا نیک بی بی تیرا شوی دو دیر ازیاد نیک بی بی ویچی اغا سنگا ملشوا پا قبر کی کی خود لی شوا چا پا خوب کیو لی دا وی سوال جواب دی سنگو وی فرشتی را لے وی ما تا وی چی رب دی سوک دے وی ما و تا وی فرشتو دا چی دا کم دے نرا لے وی غیر آتا وی دا اسمان نرا لے وی ما ور تا وی چی ستاسو رب یاد دے که یر دے وی جنہ دا مونگ رب خو یاد دے وی ما وی چی خطاسو آغا اسمان نرا لے چی سمر لرے دے او ستاسو نخپل رب یر ندے نو زخو دا یو نیم گس خور لاندر آلم مانا بسنگا یر شی یو نیم گس لاندر آلم زمکن ستاسو دون لرے اسمان نرا دے تاسو نیر ندے او یو نیم گس پاسلہ کی با مانا رب یر شی ما دا خپل رب یاد دے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دا حضور پاک نا تپوسو کو وی دا تپوسو نا کی دا انسان نا پا قبر کی کی گی وی اقل بے پزے وی وی یو وی حس بے پزے وی حواس سترگی قوگونا او پوزا داو برابری وی بالکل برابر وی لیوانی خوبانی سلے کنوینا وی بس بیا پروانشتے انشاءاللہ چی اقل پزے دی او وجود قوگونا برابر دی نو مگنا وخفل رب نیرے گی مگنا و اخپل پیغمبر نہیں رہے گی اور مگنا و اخپل دن نم نہیں رہے گی ٹھیک تک اندر سے چسوک رب یادی پا دنیا کے اللہ دا اللہ نا غیرتی ذات نشتا دا خدا نم بتیلتا نہیں رہے گی چسوک پل خکل پیغمبر پا دنیا کے یادی نابتی سنگی ارشی اور چسوک دا اسلام مطابق جنتے رہی اسلام بتی سنگی ارشی رونو چسوک رب نا یادی رب نا یادی اور دا رب نا علاوہ نور خلق یادی اب اب یہ ریلان دے دے اسلام مطابق جنتی رئی دے اسلام طریقی نی خوخے نو چھے اسلام مطابق جنتی رئی دے اسلام دے ندے خوخ نو قبر کی بس انگیات چھی او دے رسول اللہ مبارک شکل دا اگر طریقی دے ندے خوخے او دے انگریز طریقہ دے خوخہ دا نو بیات تمام ساتا او چھے کم کافر دے اگر نتا پوسو کئی مر ربو کا ہے ہے لا ادری نپوئے گم پیغمبر دے سوکتے ہے ہے لا ادری نپوئیگم گوارے پاخیرت کے بسالے دروگوی قبر کے نشیویل دین دے سدے ہے ہے لا ادری نپوئیگم افرشتہ بوتی لا دریتا ولا تلیتا ظالم منر اقل نکار غشتلے دے پا قل با دے اللہ معلوم کردے او نلی دا چا تابیداری کردے دا ندی سلوستل کردے دی ندی دا چا اتباو تابیداری کردی دا فیوز رقبو بمطارق من حدید رسول اللہ مبارک فرمائی دا اس پنو پسٹکو بے ہوئی او یو غزار چی ولور کیو دے چغوئی نو دا با مشرق نا مغرب پوری دا حیوانات ام دا چغوری سوا دا انسانانو دا پیریانو نا چغبو باسی او دا قبر پی راجوخشی پنے کملم راجوختی گی گورے فاغل دا سے زور ورکی لکا بچے چے مور پا غیق کی دا سے زان ترہ نزدی کے زور والا ورکی وی لگ نور زور امراکا سر میں خوگی گی وی دا زن کدن دا تکلیف والم دے قبر تا وی لگ نور زور امرال راکا او چے بدعمل انسان باندی راجوخشی رسول اللہ مبارک فرمائی پختے پا یو بلکن نبازی او دا سر دا نکان دا دے صدا دا ویختے دا سر دے خپو دے گتو لو رسی نا دا قبر عذاب دے اللہ دے مساتی دا قبر ورطوی دے نیک عملتا دوی تا دا ما پشاگر دے دے اوی زما تا پٹول انسانانو کی محبوب وے اس ما تا اس پارلشوے گورا صدر سرکوم نا قبر ورطوی
نو فراخ شي و ته دومره فراخ لکه سترګو نظر چي لګيږي او چې بدعمل انساني وي ته د ما په شاروانو په ما دي ګناهونه کول او ما ډېر بدي شوې او نن ما ته اوسپارلې شوې تکله شو صدر سره کوما وي پرا جوخ شنو پختې په پختو کې وردن نه کی څوک وایي حضور پاک وایي څوک وایي حضور پاک وایي دا خطرناک منظر دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي القبر روره من ریاض الجنه وي دا چا د پاره قبر د جنت د باغچو باغچه ده او دا چا دا پار حفرتون کند دا من حفر نیران دا جهنم دا کندونا او چه کم نیک عمل پکی ورخخشی نو آواز کئی ویدتا دا جنت یو بستر پکی خورا که دا جنت نورتا سولا کولو که خوشبوی برازی و تازگی بورتا رازی او چه بد عمل پکی پروزی ویدتا اور بستر ورتا واچوه او دا جهنم نکلکه ورتا کولو که چه غطا و بدبوی ورمند رازی دا مارونو دا دا قبر جون دی نو زن کدن مرگ حق دی بیشک دا قبر عذاب او دا قبر خوشاله دا مسلمان دا پارا خوشاله او دا بدعمل دا پارا عذاب دا بالکل حق او ثابت دی مسلمان بس کئی مسلمان با دا عمل زر قبر توڑی اشاره بنا دا شریعت حکم گوری دا دی حضور پاک فرمایی وی چې سړی مړ شو زر یې وړی وی که بد عمل دی نو زر یو څه چې خلاص شې دی زر یو څه چې ته خلاص شې او که نیک عمل دی نو جنت ته ځي زر یې والا ور ورسوه زر به خښی زمونږ خلک ډېر زیات اکثر سار مړ شي او بله ورځ یې خښی داسې نه دی پکار بس چې څومره وخت کې قبر تیارېږي نو بس هغه مره انتظار وکړې او مړې خښول پکار دی غسل د مسلمان په مسلمان فکر دي چې خپل نږدې رشتہ دار ولا غسل ورکی او بیا جنازه چې وړي نو په ډېر درونچا کو به نوړي په طریقه به وړي او بیا د مسلمان په مسلمان چې کوم حقونه دي نو یو حق به کې جنازه ده ګوري مونږ خلک جنازو لم په بدل زو الکه د می جنازه کړې ده نو کوم ول او دنه ده کړې نه ده کومه او د ما قبر لا تلې دي د قبر قانون دی نه دي تلې نه کانو دا خبره مکبرونو ته وس د کیږي دار چا جنازه لزا تعالی راغلی دی کنه یو سړی د چا جنازه کړی یو خځه جنازه کړی و ا سړی غریب و محتاج و بچی محتاج و وی وی چې را داسه کار دی د چا نه بغلا کوما خدا چې کمل امنن خخ کا مالدار غندې مړی دی کفن ام اعلی دا قبر بو کنم دا کفن برو باسم خرص بکم دام ډیر شه دی د شپیلار چاری بیلچی واغشتو هغه د زنانه قبر اوکنو اسنګ قبر اوکنو او د لحد تبع ما تکلا او اغه دغه تراکاګی کفن و یا غزنانا ورته کیناستا په قبر کې ورته وی چې جبر جنتی را جنتی نه جامع وباسي جنتی را جنتی نه جامع وباسي دی ورته وی وی سنگا تا سنگیناتی و تا سنگیناتیم وی زخو گنانگار خزم خو تاسو پا ما جنازه و قلده ما سفارش موکا نستاسو دا جنازه دا وجه دا اللہ جنتی کلم او وی چه زد جنتی شو ما نوی تاسو پا ما جنازه و قلده زما دا وجه تاسو خوده و بخله دا حقیقت تی دا مرده دا نیک مرده پا جنازه چه نیک سلیوی ایا عالم یو ته داغه جنازه وکي داغه د برکت نه جمدو ته الله فایده ورکي او د جمدو د سفارش نه الله دی مړي ته فایده ورکي رونو مرګ هم یقین دی زمونږ په ایمان دی او د ایمان د مرګ خبره مې تیره جمعه درته کړې و او قبر هم یقین دی او د قبر عذاب او د قبر خوشاله هم حق دی دوکه چې خدای پاک مونږ کا د قبر د عذاب نه وساتي الله مونږ د قبر د عذاب نه وساتي یا الله مونږ په قبر کې چې کوم سوال جوابونه دي پاغې کې خدایا ټیک کې او مونږ نه خدای د خپل نوم په جنم مې رې او په مرګ مې رانه مې رې د خپل حبیب نوم او د اسلام نوم خدای په جنم زموږ نصیب کې او په مرګ مې زموږ نصیب کې خدای کڅوک مریضان دي ته ولا شفا ورکې کڅوک قرضداري قرضونه اخلاص کې نو کڅوک مردگان وفات دي پروردګار د ټولو مردگانو مغفرت نصیب کې دا قبر زندگی اذا مونږ استاد سمر مشران وفات الله قبر کې وترنا غانې کې دا قبر تیری وته پرانا بدلې کې مونږ د دنیا او د آخرت د غمونو مصیبتونو په امن کې وساتي مریضان لم شفا ورکې او د حیا او د پردې ژوند نه نفسي کې آخر وخت په خولې دا کلمه نصیب کې لا اله الا الله محمد رسول الله پس دې پته نه لګي کدی نه دی واخلي او هغه بشتره دې په قبرستان کې کې دي
الله نه لري ده کنه زيد الله کولی شي کنه شي قبر کې پرشتو چته کې دا هغه شیخ واخو یو امریکای مقبره کې خاخ کې دا انگلند لندن هغه